میرا نام سارا بشیر ہے، میں بٹخیلہ ملاکنڈ سے تعلق رکھتی ہوں اور میں یہاں پشاور بورڈ کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں. آج کا ہمارا یہ ٹورنامنٹ تھا، بہت اچھے سے گزرا. ہماری سیکنڈ پوزیشن آئی پورے پاکستان میں پھم پشاور بورڈ کی، اور یہاں بہت فیسلٹیز اور سب کچھ لوگوں کو پرووائڈ ہوئی. ہم نے سب کا بہت خیال رکھا، چونکہ ہم میزبان ٹیم تھے تو ہم نے سب ٹیموں کا بہت خیال رکھا، اور پشاور بورڈ اسپیشلی چیئرمین صاحب نے سب کا بہت خیال رکھا، اور سرمنظر ہمارے ڈائریکٹر صاحب سب کے ساتھ بہت اچھے سے پیش آئے. پښتو کې راته دوه وایي چې زمونږ مردان سوات ملکن یا سونه ټیمونو ټیلنټ مو لیدل چې کم ټیم داسې سخت وتا ټولو کې ټیلنټ وو. ځینو ټیمونو ته چې کم ته ډېر ښه کوچز اینڈ پریکټس پرووایډ وو، هغوی خپل ډېره ښه کارکردګي وښوله، او چې کم ته دومره مطلب دومره نه وو ښوولی شوی او ډېر هر څه ته نه وو پرووایډ، هغوی لږ کمزوري وو. بالکل نور ہم موقع ورکڑے دکھا شانتی ایونٹس دکھا شانتی ٹورنامنٹس دکھا شانتی فنکشنز وغیرہ ہم ارینج کرا نو دو بڑیر مخ کی لڑشی چیئرمین بورڈ نا سیکرٹری نا مہدی جان صاحب نا دوینو خوشحالے پا خوراک ساک پا سٹیپ دا چیئرمین صاحب زمونگا سرمنظر صاحب ٹول ادل تا دیر زیاد خا دی خیال ساتو اور ٹول دیر خوشحالے دی مونگا چی کم دا نو ٹیم سر میلاو شن اوہی دیر خا خوشحالے دی او مونگا پخپل دل ترالو او دیر عزت او دیر ہر سیرہ تراکو پا دی بسو ہے زیادتر والدین بچانو لدا دا مقانو ورکی یعنی ٹیلنٹ شتا دیو سم ایسی جو اخوا ایریاس ته چدينو دومره مور او پلار بچو لوريانو له خاص کر دومره دغه نه ور کی دومره موقع چې اغه مخ کی راشي او دې ته پکار دی چې دوی خپل لوريانو له ډېر سپورټ ور کی او ډېر هر څه ته پروواید کی چې مخ کی راشي او خپل ټیلنټس وخی. زموږ پښتني پیغلې کنه یو ټیلنټ شته دی، زیاتره میډیا باندې تاسو داري خبرې کوي، رنگ رنگ موږ د میډیا نن ډېر لږ زموږ ټیلنټ به دنیا ته څنګه خودلې کیږي. بل دا ټیلنټ به هم د قشان ته خولې کیږي چې د سیبي خپل ایونټس ارینج کی، د سیبي خپل ماشومان له موقع ورکی، د سی بخکار کیږي، د سی خو زیات تر جنکو کی ډېر شي ټیلنټس دي خو هغه ته د سی پراپر دغه نه دی ارینج شوی چې هغه مخ کی راشي. نو زه خدا کم ایونټس چې کوم شو د دې ډېر زیات دغه کوم چې دا ډېر ښه یو پروګرام ارینج شوی چې په کم کې ډېر شو جنکو ته موقع ملاو شو او مخ کی رالی، او زه نور پیرنټس او نور هم انسټیټیوټس ته دا درخواست کوم چې دغه شانت ایونټس ارینج کړي او خپل ماشومان او خپل سټوډنټان له مخ کی راتلو لپاره یو ذریعہ جوړه شي.